بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ملګرو نئی ویډیوز موږ د یوټیوب حواله سره ده. یوټیوب باندې موږ کار څنګه کوو، یوټیوب نه موږ پیسې څنګه ګټو. نن نئی دی ویډیو کې موږ د یوټیوب چینل جوړولو طریقه زده کوو. څنګه چې موږ دا چینل جوړ کړی دی، دا زموږ زوړ چینل دی. په دې باندې الریډي د یوټیوب حواله سره مختلف ویډیوګانې اپلوډ شوي دي. دا ریز ورډ په نوم چینل دی. تاسو دلته وزټ کولی شئ، دا ویډیوګانې هم کتلی شئ. نن دی ویډیو کې موږ د یوټیوب چینل جوړولو طریقه زده کوو. هغې دپاره به موږ راځو لومړی ډیسکټاپ ته. په ډیسکټاپ کې به الریډي موږ سره یو ګوګل کروم سافټویر انسټال وي. که چېرې تاسو سره دا سافټویر انسټال نه وي، دا به تاسو خپل لیپټاپ یا ډیسکټاپ کې کمپیوټر کې انسټال کړئ. اینه پس به تاسو په دې باندې کار کولی شئ. که تاسو خپل چینل بالکل په موبایل باندې هم جوړولی شئ او تاسو په لیپټاپ یا ډیسکټاپ باندې خپل چینل کریټ کولی شئ. د چینل کریشن دپاره به موږ څه کوو، لومړی به راځو ګوګل کروم ته. ګوګل کروم کې به موږ راځو د ایډ باندې چې کله کلیک ووهو، دلته دی موږ نه غواړي سیټ اپ یور نیو کروم پروفایل. موږ به نیو کروم پروفایل خپل جوړو د چینل دپاره. دې دپاره موږ وو ساین ان. چې کله موږ دې کې ساین ان شو، دې کې دی الریډي وایي که چېرې تاسو سره جیمیل اکاونټ وي، تاسو دلته ډایرکټ ساین ان کولی شئ. نو موږ نوی چینل جوړو او نوی جیمیل جوړو. هغې دپاره موږ کریټ اکاونټ باندې کله کلیک ووایو، دلته راځي فار مای پرسنل یوز باندې به کلیک ووهو او دلته به اوس موږ خپل چینل لپاره چې کوم جیمیل دی هغه به کریټ کوو. دلته موږ خپل نوم ولیکو فرست نیم کې او سر نیم کې آپشنل دی. که سر نیم تاسو لیکئ او که نه لیکئ، خو فرست نیم کې به خامخا تاسو خپل نوم لیکئ. د نه پاس به تاسو دا نیکسټ کوئ. بیا به تاسو دا خپل ډیټ اف برث کې ورکئ 1995. خپل جنډر به سلیکټ کوئ او بیا به تاسو نیکسټ ووایئ. چې نیکسټ ووایئ، دی الریډي تاسو سره خپل جیمیل ایډرس یې تاسو ته درکړي یو دوه قسمه. تاسو دا هم سلیکټ کولی شئ. که تاسو وایئ چې زه خپل نوم باندې یو خپل جیمیل ایډرس ورکوم، نو به تاسو کریټ یور اون جیمیل ایډرس به ووایئ. دلته به تاسو په خپل نوم سره جیمیل ایډرس ورکړئ. موږ خپل جیمیل ایډرس ورکړو. دې نه پس به موږ ورکړو پاسورډ. پاسورډ به تاسو بالکل چا سره نه شیر کړو. خپل پاسورډ په خپله دلته انټر کړئ او ځان سره سیف کړئ. چې تاسو د جیمیل اکاونټ اوپن کولو کې څه مسله نه راځي. دلته به تاسو خپل سیکرټ پاسورډ ورکړئ. ما خپل پاسورډ دلته کریټ کړو. تاسو به دې نه پس خپل موبایل نمبر انټر کړئ. په دې باندې به تاسو ته ویریفیکیشن کوډ راځي. دا جیمیل به تاسو ویریفاید کړئ. تاسو به خپل پرسنل نمبر دې کې ورکړئ. دلته اوس موږ ورکوو خپل نمبر. کله خپل نمبر ورکړئ، بیا به نیکسټ کوئ. نیکسټ نه پس په دې موږ ته خپل ویریفیکیشن کوډ رالیږي. یو دلته بالکل موږ سره په موبایل باندې چې کوم موبایل نمبر موږ ورکړی و هغې ویریفیکیشن کوډ رالی او ویریفیکیشن کوډ به موږ خپل دلته انټر کړو او هغې نه پس به موږ بیا مخکې ځو نیکسټ به ووایو. او ریکور ایمیل ایډرس، که تاسو سره زوړ ایمیل ایډرس وي، تاسو بالکل هغې کې خپل ریکوري ایمیل ایډرس ورکولی شئ. موږ به خپل دې کې زوړ ایمیل ایډرس ورکړو. یس دا چې کوم دی نو دلته زموږ دې پیج کې اوس دی موږ ته وایي ریویو یور اکاونټ انفو. تاسو خپل ایمیل جیمیل اکاونټ دلته نه بالکل چې کوم ایډرس ورکړی هغه به تاسو دلته نه ځان سره کاپي کړئ او هغه به تاسو یو ورډ فایل به کولاو کړئ. هغې کې به ځان سره تاسو دا پیسټ کړئ چې بیا تاسو بعد کې تاسو ته څه مسله د ایمیل جیمیل ایډرس بیا تاسو نه هېرېږي نه. او خپل پاسورډ به هم چې تاسو کوم پاسورډ ورکړی دی هغه به تاسو دلته پیسټ کړئ او دا به ځان سره سیو کړئ. دا به چې موږ ځان سره دا سیو کړو، اینه پس به موږ نیکسټ ووایو او د دې ټرم کنډیشن به موږ وګورو. اینه پس به موږ دا بالکل نیکسټ کړو او آی اګري چې کله ووایو نو دی به موږ ته یو خپل پیج کولاو کړي، یو خپل پروفایل به کولاو شي او د باندې موږ yes I am in باندې کله موږ کلیک وو
دا به got it کو دلته موږ نوم ورکو او یو پیج به سلیکټ کو او کلر به ورکو بیا به ډن و جی بالکل زموږ جیمیل اکاؤنٹ کریټ شو موږ ته به د جیمیل اکاؤنٹ څنګه پته لګي چې زموږ جیمیل اکاؤنٹ جوړ شوی موږ په دې جیمیل باندې کلیک وو او جیمیل به موږ تر خپل پیج کولاو شي دا زموږ جیمیل اکاؤنٹ پیج دی دی ایمیل په وجه به موږ چې دی نو د یوټیوب ته انټر کیږي یوټیوب چینل به جوړو او یوټیوب والا چې څه قسمه انفارمیشن یا څه قسمه موږ ته میسج راکول غواړي او به موږ په دې ایمیل باندې به موږ ته راسند کیږي دین علاوه که دی ویډیو ریلیټډ تاسو کوېسچنې نو کمنټ باکس په اوپن آی کې تاسو بالکل کمنټ کولی شئ او که دا ویډیو تاسو لپاره فایده مند وه او دې نه تاسو فایده اوچته کړې وي نو دا ویډیو لایک کړئ نورو ملګرو سره هم شیر کړئ چینل که تاسو لپاره فایده مند وي نو دا سبسکرایب کړئ او بیل آیکن پریس کړئ چې نوي اپډیټډ ویډیو موږ اپلوډ کوو هغه تاسو سره راځي. تھینک یو. السلام علیکم.